الله الرحمن الرحيم د جادو جناتو په حواله باندې مختصره غونډه کې ویډیو ده ضرور یو ګوري او مخکې چې کوم نه شیر کړي ډیر کسان دلته کې اکثر راشي وي کاری سه زمون په کور کې داسې قسم حالات دي یا زما مور ده یا مې پلار ده یا مې روغ ده یا مې خور ده داسې بیمار ده چې ډاکټران له لاړ شو ټیسټ انټراساوند ای سی جی کو خو بیا هم زمون هغه مسله نه کلیر کیږي دلته راشي والله ډېر خلک داسې فریادو کې یقین وکړه چې دور به ورسره خفه شي یار ته به وایي چې خدای خپل غم اجاړم او که د ده غم اجاړمه ډېر کسان پکې داسې اکثر خبر وکړي وایي کاري صاحب زموږ نه چې په معاشره په مالت کې خلک خبر شي چېره په دې کور کې داسې قسم مسله ده نه وي که موږ ووایو چېره دا د جادو جناتو مسله ده هر څه صفا دي مسله د دې شیز ده یا زمونږ کور کې داسې قسم کېږي داسې قسم حالات کېږي نه هر چاته د خپل کور پته لګېږي زما د کور خو بارایي سړي ته پته نه لګېږي چې آیا په ده کره څه تېرېږي نو ډېر خلک وایي چې یاره دا لیونی شوی دی ډېر خلک پکې دا خبر وکړي چې دا دی اوس مس شوي دي نه دی په خپل کور کې د جادو نوم اخلي دي د جناتو نوم اخلي دي د تعویزاتو نوم اخلي دي د بندش نوم اخلي نو وایي ډېر خلک دا خبرې کوي چې دا لیونی شوي دي څوک ډېر خلک داسې شته چې هغوی دا شیز یو ګپ ګڼي ډېر خلک پکې داسې شته چې دې شیزونو ته یو مذاق په سترګه باندې ګوري نو زه به تاته یو خبر وکړمه چې دې شیزونو ته د مذاق په سترګه باندې کتل نه دي په کار ځکه چې په موږ باندې ډېره تېره شول او په موږ باندې الله پاک چې کوم نه دا علم وکړو شکر دې په ځان نم ختم کړو نن راسره ټول خلک مزې کوي نو لهذا زما سر ټول خلکو ته دا درخواست دی چې دې شیزونو ته په سپک نظر باندې مه ګورئ ځکه د دې هغه چاته پته لګي چې پچا باندې راشي او پچا باندې تیر شي نو د قیمت یې د هغه چا نه تاسو وکړه چې پچا باندې تیر شوله او د هغه نه ختمه شوله نو زه به اخر کې دا یو سوال وکړم خفه کېږي به نه بالکل به نه خفه کېږي زه به اخر کې دا یو اخیره کوم چې څوک یې نه مني خدای ته په هغه باندې راولي ته په هغه باندې راولي چې د سر د پیر مولا قدر پیدا کیږي او کنه پیدا کیږي د سر د بزرګ سړي قدر پیدا کیږي د سر د عاملانو د پیرانو قدر پیدا کیږي او کنه پیدا کیږي زه به اخیری یو سوال بل وکم خدای به اخیری درته بیا ویم چې څوک هم دې فن ته په سپک نظر باندې ګوري او د خلکو بیماری د خلکو یو غټه پریشانی مذاق استعمالي خدای پاک ته په هغې باندې دا شیراولي چې ورته پوره پوره پته ولګي چې آیا سحر جادو جنات چې په خلکو باندې راغلي د دې څه قیمت او څه پاور دی ډیر مننه ډیر شکریہ خوشحال شي قدرمن شید الله فامان.